دا يروح سؤال كده دي ويدي سي حدیث تي چه خپلو خزو تا لونو تا بيبيانو تا سورة النور خاي. الجواب امام طبراني وروايت روڑه او امام حاکم روڑه دي اگر روایت کی دادی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا چی لا تعلیموهن الكتاب زرانوت اللی کل لست المخائی فاقویت سورة النور خائی دا روایت سندن انتہائی کمزور روایت تھی و پا دی که دور او یان رازی دوانو بای سندونو کی چی یو امام دا روایت امام حاکم روڑی یو طبرانی روڑی یو دے محمد ابن ابراہیم الشامی دے روی دے یو دے عبدالوحاب ابن الضحاک او دے دوانا دے دوانا دوی دے تحمد تے چی دوی با دروگ ہوئے او چی کل براوی بانی دے تحمد لگے دلے چی دے دروگ جن دے نو داگر روایت نا قبلے کی یو روایت کی دس امراجی امام سعید ابن منصور بخفل سننو کی راوڑے دے وی رسول اللہ سلم ہوئی چی علموا رجالكم سورة المائدة وعلموا نساءكم سورة النور فلو سلوت سورة المائدة وخي فلو خزوت سورة النور وخي خدام سندن كمزور روايت عتاب بن بشير بديك يراوي دي وغا كمزور راوي دي دي سيس روايت دا رسول صلى الله عليه وسلم لنا سابت جي فلو ببيارو تا وخزوت سورة النور وخي قلت دو مسألي دي يودا چی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا صحیح سند دا خبر ثابت رہا دا ہم سعید بن منصور بخفل سنن کی راوڑی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا ویعلمو نساءکم سورة النور خبلو بیانو تا سورة النور خائے نو پاکا پوری دا خبر سعید ہے خوچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیرا سعی بے سند سعی ندی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا خبر پا دیکھڑی دا چی سورة النور کی دیر آگا مسئلی ذکر شیری دی چاگا دا زنانو دا عفت و دا حیاء و دا عزت سر تعلق ساتھی دا پردے مسائل پا کی تفصیلن ذکر شیری زنانو با دا چانا پردے کی دا چانا بنک دا فحاشی لاری اگا اللہ رب العزت پا سورت النور کی بندی کری دی مشیلہ زنانو پا دی با نظام پوکی چی اللہ دا فحاشی نو ساتھی اللہ دا بے حیائی نو ساتھی دی دا پارا سورت النور پلو زنانو تو یو خواهی و دیر علماء دا خبر لکلی دا چی زنانو تو سورت النور دا ازدکی چی دوی دا مسئلی ازدکی دا حجاب دا زان دا پاک ساتلو دا مسئل دا طول ازدکی خود دی روایت که اسر دادی دا ولنه دا کمزور روایت چی دا امام طبرانی را وڑه دی و امام حاکیوم را وڑه دی وی زنانو تو لکل مخواهی و سورت النور تو خواهی دا باز خلق پیش کئی او تعجب بو کی جی پتن چی دے خلق کو علم گو رکم جی کرے وی زنانو دا پارا اصل کے علم کوئل دا سر اشتی نا زکر چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی دو دا لکل وستل مخائے دا خبر چا کرے دا وی دی روایت کرا گرے دا روایت خو انتہائی کمزور روایت تے بلکہ شیخ البانی رحمه اللہ وی حدیث موضوع دا منگرد روایت تے زکر چی ری دورا ویانو بدروغ وی او عجیب دا شوی دا دا دوان راویان دروگ ہوئی یو دے محمد ابن ابراہیم الشامی بل دے عبدالوحاب ابن الضحاک شیخ البانی رحمه اللہ عجیب خبر کردے دا وی دے محمد کی او بل بیماری موا دب دا نور و خلق و سندون پتھول اوگا بے لخفل سند بیانو یعنی حدیث میں پتھو دروگ بیموی حدیث میں پتھو نو دلت دا محمد دروگ جن را لگی دلے دے دا عبدالوحاب روایتی پتھ کردے چا اگم دروگ جن دے نو دروغ جن ده دروغ جن نه غلا کرده ده ده روایت انتهایی کمزوری روایت ته پدی علماء پویی علم سر علم نی واسی علم و تولی کی گی اگه پیونه پویی زنانو ده پاره دینی تعلیم دنیاوی تعلیم کول ده روا دی بلکه دینی تعلیم کول خو لازم دی بعضو حالاتو که و بعضو مسئلو که او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس زنانه را گلی بی یا رسول اللہ تا طول ورزی و طول تیمونا سڑول ورکڑی زمان دا پارا میں ورز وٹاک نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم داوی دا پارا خاص ورز وٹاکلا خاص ورز دا زنانا ہوا نو پاگ ورز بے اغوی تا وعز و نصیحت تا
علم بيوت أخو نو ديني علم ده خو إذا كول بكار دي دنيوي علم هم زنانا إذا كول أي شيء أو إذا كول ولا بكار دي خصوصا آغا علم چی پای کی د زنانو خدمت کولای شي خو کی شرط ده دی ک دینی تعلیم ده ک دنیوی ده شرط ټول ده پاره چی په حیا او په پرد کې بزی راځي فتنه به دینه جوړي چې کله چې فتنه جوړي ده حیا او پرد په کې نه و نو بیا به دا جمعه ته نه پرې دی پاتې لا علم یې زده کول شو یو زنانه جمعه ته ځي او د دین فتنه جوړیږي په لاره کې یا د زنانه بد چلنه د سړی به پوهیږي چیرې دا بد چلنه ده د فتنې دپاره وځي دا زنانه به جومات ته منزله نه پرېږدي پاتې لا علم شو که هغه دیني او که دنیاوي نور زنانو له پکار ده چې دیني تعلیم هم وکړي او دنیاوي هم وکړي خو په حدود د شریعت کې په حدود د شریعت کې چې د پردې خیال ساتلی کېږي اختلاط پکې نه وي اختلاط معنی ګډون د سړو او د ښځو دا به پکې نه وي ښځې ځان له په یو ګډوډ ماحول کې ځان له د کور نه لرې په کمرو کې اوسېږي او هلته هلکان هم دي او هلته استاذان هم دي او هلته نشې تماشې هم دي او هلته ډمتوب هم دي او هلته فحاشي هم دي شریعت د دې هرګز اجازت نه ورکوي که زنانه پرده کې زیر ځي یو ښایسته ماحول کې فتنه تی نه جوړېږي د زنانه زیم د سبق دپاره کله سړی په زنانه باندې د کور په زنانه باندې پوه شي چې صحیح ده لاره خو صفا ده ظاهره کې دا په پرده کې زیر ځي خو د زنانه بد چلنه ده داسې زنانه به بهر ته نه پرېږدي ځکه چې دا په غلطه اراده باندې زیر ځي د هغې دا کردار نه پته لګي نور د زنانو دپاره سبق ویل داسې ناروا نه دي که دینی ده او که دنیاوي دی خو دواړو کې دا شرط به مخې ته ساتي چې شریعت په حدودو کې دننه وي خصوصا هغه تعلیمونه دنیاوي په کار چې زنانه زده کړي لکه د ډاکټرۍ بعض مسایل هغه چې سړي خپله ښځه روانه کړي او سړي ډاکټر پسې ځي زنانه نه وي چې زنانه دومره تعلیم وکړي چې زنانه ډاکترانې پیدا شي داسې بعض نورې مسایل دي لکه سکول کې استاذه زنانه په کار ده بعضو علاقو کې لوی لوی جنکي هغو ته سړي سبق وایي دا ناروا دي زنانه به زنانو ته سبق وایي دغې شان دینی سبق کې دا په مدرسو کې استاذان چې دي هغه سړي دي اگر که دوی دا وایي اگر که دوی دا وایي چې منځ کې پرده ده منځ کې دیوال دی موږ وایو صحیح ده خو د دینه غوره دا دی چې د زنانو تعلیم کړی وه او دوی ورته ډایرک سبق ووایي دا غوره نه دا چې غوره وه نو پکار ده چې نه تعلیم وکړی شي خو د شریعت د حدودو به پکې خیال ساتلی کېږي.